بیا هم ریاضی لوستا را ورسیدو. د ریاضی په دې لوست کې تاسو ته دا درس کول کیږي چې حجم څه دی او څنګه معلومیږي. په ځانګړي ډول د مستطیل مکعب حجم پیدا کول درس کول کیږي. په دې پرمختللي زمانه کې انټرنټ او ټکنالوژي ژوند دومره اسانه کړی چې تنکی ځوانان هم نن سبا واړه کاروبارونه کولی شي. د دې لوست موضوع هم په داسې یوه بیلګه کې درته تشریح شوی چې یو کس غواړي د خرما کاروبار وکړي، خو دا چې د خرما کارتنونه څومره ځای نیسي او څنګه یې کولی شي په یوه ځانګړي ځای کې سره ځای په ځای کړي او د دې ځای کچه به څنګه معلوموي، نو هیله ده ښه ورته غوږ شي او له ځان سره په نورو بیلګو کې تمرین کړي. سوریا د ریاضي آنلاین ښوون کې ده. هغه د ریاضیکی مسالو په حلولو غواړي خپل څارونکو ته وښيي چې څنګه کېدای شي ریاضی هم اسانه او هم په زړه پورې شي. راځئ چې له سوریا سره په مجازي نړۍ کې ملګري شو او زده کړه وکړو. د مکعبونو حجم له یو ملګري سره مې تازه کاروبار پیل کړی دی. خوراکي توکي راواردو او بیا یې په هټیو پلورو. دا ځل مو خرما وی راوړی دی. د خرما د ویش مسؤلیت زما پر غاړه دی. د خرما و ډیر کارتنونه ځای پر ځای شوی دی، خو د یو کارتن وړل سخت کار دی. په کومه اندازه داسې کارتنونه باید واخلم چې په هر یو کې 12 کارتنه خرما ځای پر ځای شي؟ موږ هم کله چې د کور کډه له یو ځای بل ځای ته وړه، د کور د سامانونو د وړلو لپاره مو لویو کارتنونو ته اړتیا وه. نو د هغه لپاره مو باید د کور د سامانونو اندازه او حجم معلوم کړای وای. راځئ په ګډه وګورو چې په ریاضي کې حجم څنګه محاسبه کیږي. پوهیږئ چې حجم څه شی دی؟ حجم په حقیقت کې د هغه ځای مقدار دی چې شیان نیسي، یا په بل عبارت هغه فضا چې شی یا شیان اشغالوي حجم بلل کیږي. د خرما د کارتن شکل ته ځیر شئ. د خرما کارتن کوم شکل دی؟ هو، مستطیل مکعب دی. د یو مستطیل مکعب حجم څنګه محاسبه کولی شو؟ که د یو مستطیل مکعب طول په ال وخیو، سور یا عرض یې په دبلیو سره او ارتفاع یا جګوالی یې په هچ وخیو، نو داسې فرمول به ولرو چې وی یا حجم مساوی دی له ال یا طول ضرب دبلیو یعنی عرض ضرب هچ یا ارتفاع. په یاد مو وی چې د مکعبونو د حجم د اندازه کولو واحد هر وخت مکعب دی، یعنی د دریو په توان، ځکه چې د دریو بعدونو محاسبه یې کوو. د بیلګې په توګه سانتي متر مکعب، متر مکعب یا کیلومتر مکعب. مربع مکعب مو په یاد دی؟ هو، کله کله د یو مستطیل مکعب ټول بعدونه یعنی طول، عرض او ارتفاع سره برابر وي او همدې شکل ته مربع مکعب وایو. که چیرته د مربع مکعب ضلع یعنی طول، عرض او ارتفاع په ای سره وښیو، د هغه حجم د محاسبې لپاره داسې فرمول لرو چې طول ضرب عرض ضرب په ارتفاع کې. داسې هم ویلی شو چې وی مساوی ده له ای په توان د درې. راځئ چې په ګډه د خرما د کوچنیو کارتنونو حجم محاسبه کړو. د کارتن طول یا ال مساوی دی له 15 سانتی متر سره، عرض یا دبلیو وی مساوی دی له 10 سانتی متر سره، او ارتفاع یا هچ مساوی دی له 15 سانتی متر سره. لومړی عددونه په فرمول کې ځای پر ځای کوو. 15 ضرب په 10 کې، بیا ضرب په 15 کې. دا مساوی کیږي له 250 سانتی متر مکعب سره. که هغوی وغواړي چې د خرما 12 کارتنونه ولیږدوي، نو د لوی کارتن حجم باید څومره وي؟ هو، وی مساوی دی له 250 سانتی متر مکعب سره. دا ضرب په 12 مساوی کیږي 9000 سانتی متر مکعب. زموږ له څارونکي مو د کارتنونو اندازه راواخیسته چې پوښو په کوم یو کې 12 د خرما و کارتنونه لیږدولی شو. موږ د خپلې خوښې کارتن پیدا کړ. طول یا اوږدوالی 13 سانتی متره، عرض یا سور 40 سانتی متره، او ارتفاع یا جګوالی 15 سانتی متره.
اوس یې حجم محاسبه کوو. طول ضرب په عرض کې، بیا ضرب په ارتفاع کې. دیرش ضرب د شل، بیا ضرب په پنځلسو کې. دا مساوي کېږي 9000 سانتي متر مکعب. نو موږ او تاسو نن دا زده کړل چې حجم څه شی دی او څنګه د مکعبونو حجم محاسبه کولی شو. تاسو هم د ریاضي خپلې پوښتنې موږ ته راولېږئ چې په ګډه یې حل کړو. اوس تاسو دا پوښتنه درسره حل کړئ او ځواب یې زموږ له هغه ځواب سره پرتله کړئ چې پر آنلاین یې درسره شریکوو. د یو حوض حجم محاسبه کړئ چې اوږدوالی یا طول یې 6 متره، عرض یا سور یې 4 متره او جګوالی یا ارتفاع یې 3 متره دی.